پیغمبر په طریقه به عمل کو. د پیغمبر کومه طریقه؟ موږ به د پیغمبر په طریقه کو. ته خو موږ د پیغمبر نه علاوه د بل چا په طریقه وکړه چې د کفر فتوا درکمه. او داس به د پیغمبر په طریقه او داس بل طریقه شته بغیر د پیغمبر د طریقې نه. زکات به د پیغمبر په طریقه ورکو، سب د پیغمبر په طریقه کو، معاملات به د پیغمبر په طریقه کور لچ مال اورم د پیغمبر په طریقه به راوړم، د رشتہ دارانو سره چې زندگی تیروم د پیغمبر په طریقه به تیروم. زه د ضرور نه خپایم د پیغمبر په طریقه به موس کوم نه. پیغمبر چرته ضرور نه، صحابونو چرته خپه شوی. یو صحابي سره چرته درې ورځې خبرې بندي کړي. ما د مور مې د کوره ایستي او زه به هم د پیغمبر په طریقه عمل کوم. پیغمبر په طریقه به صرف ته ذکر کوي، ولی مور سره حسن سلوک دا د پیغمبر طریقه نه ده. رسول الله مبارک بسوي زما مور ژوندۍ وي ما ته یا محمد او ما ورته ویل چې لبیک یا امي لبیک. دا د پیغمبر طریقه ده. معاملات خو هم د پیغمبر طریقه ده کنه یوازې مشرور سره دشمنی ده. زه د پیغمبر په طریقه عمل کوم. د الله پیغمبر نه تاسو کا مشرور چاته ویل کېږي؟ د الله پیغمبر فرمایي حق کبیر الاخوه علی صغیرهم، حق الوالد علی ولده. دا مشرور د کشر د پاره داسې دی لکه څنګه چې پلار د بچی د پاره دی. تر د خپل کور دشمن ګڼو وي، تر د وجه نه مې کور روان دی، د تر د بچو سره کې نه ني تباکۍ دي، دا دي دشمنان دي. نن خو ته تر بچی ته وای دا درونه دي کنه، هغه دا زما رونه نه دي، زما رور پلان کې دی، الکه ستارونه ولی نه دي. رسول الله مبارک فرمای عم الرجل سن و ابي. حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ رااله د الله د پیغمبر سلور ترونو کله چې رسول الله مبارک ته رسالت میلاو شو، دو پاغي کې مسلمانان شو. حضرت امیر حمزه رضی الله تعالی عنہ، حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ. خپل تفصیلی واقعه د اسلام د عباس رضی الله تعالی عنہ چراله رسول الله مبارک لا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته د الله پیغمبره د قریش د خپل کې یو بل سره میلاوی غنو دونه په خندا پیشانه او دونه په خوشاله ملاقات کې د یو بل سره. او چې موږ د بنو هاشم سره دوی ملاقات کوي نو بیا د دوی رویه موږ سره ډیره بدلې. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې داسې مکوئ. پیغمبر علیه السلام داسې مکوئ. کومه رویه چې د عام قریش سره د هغه رویه به د آل پیغمبر سره ساتي. او بیا رسول الله مبارک فرمایل چې خاص کر عباس رضی الله تعالی عنہ سره چې څوک الله مني او د الله پیغمبر مني، د الله او د الله د پیغمبر د پاره به د عباس سره محبت ساتي رضی الله عنه. ځکه به سره محبت ساتي. الله پیغمبر فرمای عم رجل سن و ابي، دا زما د پلار پشان دی، دا زما تر دی، دا ما د پاره په منزله د پلار دی. د الله د پیغمبر تر په منزله د پلار، زما تر زما دشمن د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د تر زامن د رسول الله مبارک ورونه سونه مرتبه رسول الله مبارک حضرت علی لور کړی دا. د ابو طالب بچو، د هغه تر بچو چې کوم تر په ایمان نه وروړ، د هغه تر بچو چې د شپې ور پسې کور ته لاړ. رسول الله مبارک ورته په وخت کې راته کلمه وایا قیامت پر ورځ بس په دې خوشاله غم چې د قیامت پر ورځ تر سره په سب کې ودرېږي، ځکه تا زما ډېر حمایت کړی دی، ایمان یې پیرا نه وړو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضرت علی سره خلق رویه وګوره. رسول الله مبارک د حضرت علی سره خلق تعلقات وګوره، محبت وګوره. و یو موقع رسول الله مبارک فرمایل من كنت مولاه فعلی مولاه. ګوره څوک چې ما خپل مشر غنی علیم دغه مشر دی، خدا زما د تر زوی دی، دا زما رور دی، دی به زمانه بیلوي نه